گرانو لیدونکو سلام، زه یو ځل بیا د ننګرهار همیشه بهار د کلیوالو میلمنه یم. د خبرونې په اوږدو کې د کلیوال ژوند ښکلا او فضا ګورم او تر څنګ یې له کلیوالو خوند و ورونو سره مینهناک مجلس کوم او د خبرونې په اوږدو کې در باندې د مینې او ښکلا تر څنګ د دې کلیوال کړاوونه او ستونزې هم تصویر کوو. ګوندې زموږ د دې خبرونې له برکته د یو چا په ژوند کې یوه ستونزه راکمه سي. نو د خبرونې تر پایه زما فاطمې ملکزی ملتیا وکړئ، په امیر ایچ ډی سره سبسکرایب، لایک او شیر کړئ. سلامونه ورور جان، شه جوړې په خیر؟ سلام په خیر علي، ستړي مو شي په خیر علي، زموږ ساخي ته په خیر علي. سلامات اوسې. نوم دې؟ نوم یې بادر خان. بادر خان، کومه خوا ته تللی وې او اوس روان چیرې؟ سبا یې تللی وو، لو ته تللی وو، بس بله غریبي مو وکړه، اوس رواني کور ته. غریبي مو څه مو وکړه؟ لو مو کوي واښه مورې بل څه مو کوي؟ لو مو کو دا واخم ځان لپاره کې وکړه، مال تم روان کړی هم لري؟ مال لغه ماشته دی. د کور د چیرې د نږدې د لری د دلته لنډه څنګه دی؟ مالونه دي څنګه دی؟ وچکالی سره وچکالی هوډه سي وچکالی د سګاری چار زې باندې وچکالی ده. څه مال لري؟ سره سره پنځه غوړ لرم. اګانی دي که میږه غوښه دي او غوم دي؟ او څنګه دي شیدې او مستې څنګه دي؟ یو مستې بس ننګرهار لولو خرڅوي نو. خپل چې وسته دی خاطر خځي ګرمي هم ده، نو څنګه دلته تاسو کور کې شیما ده؟ غلاد چې چوپال له لکه کوټم جوړا کړل، کوړې موړې جوړې کړې دی، بس سم نشته. سلام خاله شې جوړې دی؟ خیر ال څنګه کړته خپل شې په خیر خاله جان؟ سلام مور. سلام مور. مرجانې دارته وای چې دلته چې تی وسېږي خپل ته د کوچانو ژوند چې دی وای دی شایستا آزاد ژوند دی، څنګه ته خپل بشکي خوشاله؟ نه خپل چې خوشاله شې دغه کوډیګان چې یو کو غریبی مې دان دغه مې دغه جی غریب مې مزدورې لذي دی اړه سره په کټ کې پروت. دا دی زوی دی؟ نه دا مې ورور دی، تر زوی. دا دی بیت سکیږي؟ دا مې لور نه سيدا. دا سلام لور ده. دی ویل تاسو ته پوس کله ودا ما پسراله ویرا شپلا افسرم نه جوړه په خېخو کې. په کور کې مو څوک ستا؟ یو زوی مو دی، بل هغه پلار دی، بل سړی هم شته. کنه زوی مو په ټوله تللی دی، چې ته لاو نیولې دی، غریب کوي چې غریب دی. خپل خاله مالونه لري؟ بس نه بس دوه غواګان لرو، نو څه لرو؟ الله پاک لرو، نو څه شي الله دې ورحمه کوي. افغانستان دی بس وچکالی ده او بل مالداري اوس بس دا نه پاتې دغه کټ کې پروت. چې کله چې دا مریضان سي مریضان چیرې وړي؟ بس دغه ستا یو شپخانه یو بل شي چیرې دم نه دی وړه وینه غل پروت ته به وسوینه نه پټي غانې مې په خونه تا کلی کټ کې پروت. تر په درک نشه چې یو چې شو ورکوي چې دغه مریض چې شو ورکوي دغه دوا ما ورکوي سم دوا خپل پر سره دوا ورکوي کده بازار څخه بازار نه ولا راوړم مختنی پارچی دي. څه مریضي ده؟ دا شکر دي. ا دې ځخپم خراب شي وي دي، ډېر زيت خراب دي. او سمس نه اتلو را روان شو په خاين شو بیرته پات شو په ټیبل ته خېل تا. زه خدای دې ور باندې وره مې خدای دې د خیر سره هغه ترا شبي بیا نه نغه دي. اوس دې کور ته بولار سره راشه. زما کور ته راشه. په کور کې به مو بل څوک نه چې مخ پټ کې چې زه درسم. کور کې به مو څوک باندې چې زه مخ پټ کم. نه نه څوک نشته. اے څوک هم شل کان ټول پټي کی. ازر ازي داسه ایسته ایسته بولار سره دې کور ته. نو د ننګرهار ولایت د ګوجر سیمه ده، د دوی چې دی د ګوجر په نوم یادیږي. نو د دوی دغه غریبانه جونګړې دي، تاسو ګوري دلته بل خاله جان هم ولاړ دی چې ما هم ډېر ور باندې زړه مې بيخ بات سوچې سپلې نه دي پښو. سلام خاله جان، شي جوړې؟ شي جوړې؟ ها جوړ.
داخ پی مخوکیگی داخ پی مخوکیگی زهره کو سپلینی ولی نیست پی مخوکیگی خپی بار پداق دی سپلینی نیست پوشو کنی آه تو نی وقت کجی داپشی دی خود دی آری رو خوف کور کدی صبح دی نفت ای او زوی می دی به آقا تکار کی نه کی کار لی وانه ادمی خوله تلی یه دو میخیم دو تکاتی نور تیز نلر ماشام چی شکری ماشام دودی دکم خواکی الله رحمی الله رزق دیر کم خواهد کرد دوری را کم خواهد کرد. الله اسرع گرده. دکتر تم تلی کنه تلی. واسه من کی گینوسته رو تاییو. تاس نبود سپر دو کو. کور نیشی ریده کور. کور میده گلده. چوکس تا کور دزد لاس. کور کی دچوکس تا؟ کور کیم چوک نشتا یا وزیم. ایو میزیده. ایو وزیم. میزیدی بر دغدغه مغزه کار نکی. مغزون ال خراب دی. ما زوره دیگم خواهن دی به وفات سویده؟ خواهن نشتا دی نشتا که وفات سویده؟ نشتا دینا چنگ بلچا سر واده کرده دیتی پریشو ولی کسی؟ بلچا سر واده کلی آقا به داغه چخه اولادو نلرید که؟ داغه نشتا آقا چی ریده؟ نه آقا کرد که نست تا دا غصه نه وسیج؟ نه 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 زم اخبار لیوانی زوی سرایم. ولی جنگ مو که کسنجه؟ بس بله و کور که جنگم راضی ارث راضی. جنگونه دیگه. آه جنگونه. زور واره کاغا؟ آقا زور واره دستی ناست من خواران لارو کارت یخ تکی ناست. زنو خدای دیو که چی استابشیم دخیر سر جوری سی او یه بالا ورز دخیر سر راست ما تا تبلی هم غصه لی و دخیر سر تش شایسته جون ولاری. نو پدی هیله. دل گم رسته و کلا. دخیر سری وار، انشالله در سرکی. خدای کو. میره بانش. استاس بخوی دخدي برکت. مین آمین خیر و سخال جان. دانو د افغانستان هر کلی والی سیمی دی متاسفانه چی دغه اوس 2022 کال دی نو د دوی د پاره کوم یعنی شجوان دی نه دی بالاخره ډیر په سختیو کې دی دوی او ډاکټر ته هم نه ځي دوی هغه کوم خواړه چې دوی باید وخوري هغه نسته او نو زیاتره خلک چې دلته ما ولیدل یا سوی ته غزي دي ماشومانې او یا هم هغه مشران چې دي په رقم رقم ناروغۍ باندې اخته دي نو دلته بې زه د دوی دغه کلیوالي د ژوند یو څو تصویرونه تاسو ته وښیم دلته نو ما د دوی څخه مې اجازه اخیستې ده زه د دغه کلیوالي ژوند یو هغه د دوی دغه سختو کړاوونو تر څنګ یو شایسته اتاق یې جوړ کړی دی که څه هم په دې اتاق کې د دوی ژوند ښه نه دی خو بیا هم زه تاسو ته تصویرونه ښیم چې د افغانستان د ژوند د کلیوالي سیمو څه رقم ژوند دی د کلیوالي سیمو یو شایسته تصویر دی تاسو دغه رپک پر سر ګورئ چې پتنوسونه دي غلبېلو دی ورته وایي هغه دی او کاسې دي نور قابونه دي مجومې ورته وایي مجومې دي او بل هاخواته چاینکې دي دیګونه دي سطلونه دي نو دوی ډېر ښایسته ډیکوریشن هم ورته ورکړی دی په مینځ کې ګلان ورته زړولي او ماته ډېره جالبه دا وه چې کله چې مې دا ماشوم ولیدی نو صبر چې زه ویښ نه کړم نو دا بیده دی دا ماشوم نو دا یې زانګو ده ټالی دی پشکې بیده دی او د دې دنیا د حالاتو خبر نه دی چې ستیریږي او دی به څونی سختې نورې ویني خدای پاک دې ورته د راتلونکی روښانه کړي او نو تاسو دا پردې هم ګورئ سپینې پردې لاندې زړیږي نو شاته جاینماز هم دی مخامخ دې خواته زړولی دی نو پکه هم ستا نه پوهېږم چې دا پکه دوی برقونه لري څنګه برق لري که نه لري ښه ښه دا په څه شي لګوئ نو ښه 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 وایي په بیټري باندې لګوو
نو جالب خلا دا دا چې دوی د خوب او اتاق د توتکیو زالګی دي توتکیو هم خپل کورونه دلته جوړ کړی دي نو تاسو به توتکی لیدلې وي په دوی په پسرلی او موسم کې ډیر پیدا کیږي نو ډیره جالبه ده ډیره جالبه د ما لپاره خو بیخي جالب وو چې د خوب او اتاق دوی د ښایستې توتکی دلته خپل ځان ته کور جوړ کړی دی نو هلته چې دي تاسو را پاک ګورئ هغه نو د دې الماری ده فکر کوم هلته عطر دی شامپو ده دا شان هلته پراته دي نو دا کاټ دی د کټان هم لاندې پراته دي نو تاسو نو چې دغه پاس ګورئ یا لوړ یو جواری زړیږي دا نو د بعد چې یعنی د نظر د پاره کړی چې یعنی دا نه خسته د دوی د کور د دوی په اند یعنی نظر نسی د نظر مات د جواری نو واقعا ډیر جالب ده او بل ماته چې جالب وو او پردی پردی باندې دوی لیکلی دی وای ټانګ دی مه نازیږه وروسته موږ په زړه کښې ایماني جذبه لرو نه اسلامي وحدت رڼاک شي ملحد روس باندې به وکړو چپاونه وای امین یا رب العالمین نو داسې لیکلی دی لیکوال یم لکه چې ضیاء الله دی لړ سره یې لیکلی دی په دې سپینې پرده کې نو لاندې هم ښایسته هغه ګلان یې جوړ کړي دي نو وای په تور بد مه وایه یاره په تور بد مه وایه مورې تور خو لونګ دی بچیان یې به یې وینه نو دا هم که تاسو لیدلی نه وي هغه ښار کې څوک چې اوسېږي او یا هم خارج کې دا نو لونګ دی لونګ ډېر ښایسته ډیزاین ډیکوریشن یې ورته ورکړی دی ډېر ښایسته زرغوني مرۍ زرغوني یا شنې مرۍ دي نو ډېر ښایسته بوی هم دی نو موږ به هم لاړ شو د دوی هغه د بیرون تناره خواتې به یې لاړ شو هلته ډوډۍ دوی پخې دا نو د دوی هغه کلیوالي سیمو هغه د تنور دی چې دوی پر دې باندې ډوډۍ پخوي او ډېر ښایسته ډیکوریشن او یا هم د نقشه یې دلته باسلې د فکر کوم درخته ده که ونه دا ده او تنور یې هم په جوارو په لرګیو باندې لګولی دی تر اوسه پسې ګرم دی ډوډۍ لږ تازه پر پخ کړې ده تر اوسه چای جوشه پوشکې پرته ده او دا هم هغه اوبه دي کله چې ډوډۍ پخه سي بیا دوی دا پخه سوې نه یې نیمایي پخه یې نیمایي اومه یې بیا دا اوبه ورکوي چې هغه ډوډۍ غوړه معلومه نو نه پوهېږم چې کله چې باران یي او یا هم واورئ چې دوی پر دې باندې څنګه ډوډۍ پخوي سر یې هم لڅ دی نو هغه هم کاسه ده هغه لکه چې دلته یې ورته ږدي نو دغه سې ژوند دی د دوی دلته نو یو داسې کورنۍ وایم خور سره ولاړه ده چې واقعا په حال باندې سړی ډېر دردېږي نو خدای دې زموږ د افغانستان څخه دغه بد حالات لکه چې اوس څنګه دی د دوی ژوند په شکې دی په دا 2022 کال دی باید نه دوی داسې ژوند ولري سلامونه خورجانې شی جوړې دا دې اولادونه دي نور اولادونه هم لري مریضي چې ته سترګې درد کوي ډاکټر ته دې بیولې دي پلار دا دوی پلار څه څه کوي تاسو ماښام څه شي خورئ څه شي پیدا کوي خو پیدا نو دوی چې دغسې پلار یې خپله معذوره دی که څنګه دا یې تذکره ده دا معذوره دی ش ش ش ش دده بیا ددم داسې مریضي ده خپله ورونه مرونه نهغریبانهغریبانهن وخت کېږي د واده ډېر وخت مش زمونږ خاونه پر چنداز ګاړه بوزي سار زما خاونه
قسم پیدا شو تر خو نه نو ناس کوم لا تا دا وستا زیده دا ساتسی کیږي اندرور مې دا خوارانی څم نشته اند قشانی ناشته حسار لا شو ما هم به ترش خاون نه لاش مزدره ربی ته تشتو راش هیڅ څم راته نه سکار دا قلاص گاړې چله هیڅ څم راته نه ملاویږي بچی د قشانی خوزار ګنډي ګرځي چپړه نه وچ جامې نه پلچې نه دلا درته ناشته سي دل ګرمي به همي تاسو په دې ګرمي خو د سې ور بریږي چې سم راکنيشت چې څنګه ودر روزه پینته سي ګرمي کم تیرا کړی دا چان ما یو دې در باندې ور همي چې خدای دې د خیر سره داسې شانتي داسې لاس غاړې بوزي پیته تش تور راشي روزه د قشانی تیرا کړی نم پیدا کړم نه یم خړلې یم نه خړلې د ګرمي هم د قشانتي چې چرته وګرځو ګر پیدا کوي مونږه مخراغي مخرا چې نه قلال مونږه مناسته غي مناسته دا الله درته ناشته استو دا کوم مکرا ستاسو کوي خیر دی ان شاء الله خلجان دا رضا ته پاره راسه وکي هیڅ هم نه لرو دې دا هیڅ هم نه لرو نو سورې لرو نه خلرو دا خدای مو سي راغلي هیڅ چاني لیکلي مو سي راشي ودا ګجران دي نو مونږ زه خیر دی دا الله درضا لپاره تاسو کوم مکو کوي هیڅ شي هم نه لرو یو الله سره لرو خیر وس خلک په دې هله چې د خیر سره ستاسو یو ورځ دراسم ډیر شایسته ژوند دی زیبا شلوم بیم راوړی دی زیبا خوند وګورم چې څنګه دی خوند دی نو دا شلوم بیچ دی لکه د شار کې چې دی اسې تقلبي شلوم بینې دی دا نو سلفي ساده طبي شیدی شیدو څخه جوړې شوی شلوم بی دی نو ډېرې خوندورې دی او دلته زما تر څنګ زلفا جان ناسته ده زلفا ګولي ستاسو د ستړي ژوند تر څنګ به ستاسو پر دود کلتور باندې په سر کې به دارته وایي چې تا چې کله واده وکي ولور درڅخه در باندې واخیسته که بدلو بس هغه یو توشه کوي به بړستن یو بالا حیراله کړي نورې چې یم نو څو کاله کې چې واده دي بس کړي نه مچا خبره ډېر وخت شوی دی اولادونه اوس لري ماشاءالله شپږ ملکان دي ومې جنای دي خدای نه وختي دي واده کړی دی چې و اولادونه لري بیا کله چې ستا واده یې کوي ستا په واده کې کړ ډول سرنای دا شی وو نه چې هم نو سره مری رال نه دي کړی چې ولاله نه دي کړی ډول دا خلک واتړنو نه وکړ نه نه هیڅ هم نو هیڅ هم نو بس خبر ولې شو خواندې درکوي چې ستا په واده کې داسې ډول یا خلک اتړنو نه وکړي نه نه چې هم نه دي کړی به څنګه رواج مون نه دی کوي ستا په رواج هم نه ونو وس رواجونه شروع شو خپل په ودونه کې تاسو څه کوي ما دا چم به مام به وای دا غټی مې په لوي چم به وهل لزدانی نه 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 هیڅ یې مې نه دي زده خپل څه خو اندر کې نور خلک اتړو نه کوي هو خو دا هیڅ یې مې نه دي زده نه څو ورځې تاسو ودو نه څو ورځې بس نو ما هم د تر په نن جوړوي سو صاحب ما هم تر په ست نکاح وتړ وسم نه کېږي چرګان ناوړ یا بل څه وکړو دا واخیر کېسته نکاح وتړ څنګه دای کله چې باغ شپه ناوې راولې زه باز زایو کې د سیدې چې باغ ورځ زوم په کور کې نه یې ستې دې څنګه ده څنګه هم باغ شپه چې ناوې کور ته راوستل نه باغ ورځ بیا زوم د کور اوس خو وز ستې دم رسم مو ده نه زوم وو وی باز تر څو ورځې پسې باسلای مو ده دې کې وځي ته دوه ورځې ورکه نو بیا د کور کارونه بیا کله چې دا ناوی واده سي څو ورځې په کور کې کار نه کوي دوه ورځې درې ورځې بیا بس د قلاص گاډي چلے او ګرځي نو ناوی هم لاس گاډي چلے ان خو د نچې شه وکړو د کار کې نچې फायदा کیږي بیا کله چې دا را واده کیږي تاسو ته خو یو ته شک یو بڑستن ور کړی وو چې خلک دا ناوی ویګان واده کیږي چې شي ور کوي د پلار کور نه چې شي ورته ور کوي پلار کور ولې د قصرو کې د بس د قرواج وسم نیولې نو خو په خانه رواج رانی ولې سره مور کوي چې شي ور کوي سره نو سره یو یو جوړه والی ولا واخ نه نور چې هم نه هر زما په دلیل چې هم نه غستنی مال غستنی غیر غستنی خپل مزور ته چې
په چی شي واخلو؟ یا کدی خدای درته درکړي چی شي ورته؟ بیا واخلو نو کنه. چې خدای وسره وکړي. هغه مشر زوی د څو کلن دی؟ بس دونه بوته کې دی، دی لکه نارکوټ دی. نه دی غټ. بیا د خیر سره کله چې واده بیا ما راغواړي؟ خود دې ته راغواړم. مو به درته تړو نه کړم. هم په لور بده تا وکم راوښ. زنګ راته وه به زبرا سم ستاسو د زوی واده ته د خیر سره. نور میمانیان څنګه تاسو د بل چا کور ته ځي؟ میمانۍ کې اخترونو کې څنګه د بل چا کور ته ځي؟ نه اخترونو کې چا غوښنه زه خپل کورونو کې ناشته. دا تیر سو اختر څنګه؟ بس دا ونه ناشته نو بیا مخې میوي راتللی سکالي میوي غانې ورانلې چې شم کلی قرار ماشومانان دې ناشته ولې دغه دې ناشته؟ دا تاسو د پلار کور دی؟ نه مې د پلار کور دی، بس موږ هم د سراغې رسو بس ناشته است. د کور کارونه مو څنګه دي؟ په کور کې یوازې ته بل یورم در سره ده؟ کور مې را ساده و مدل تر هغه لسته یور مې سختر لاته لې نو زمې دې پلار کا ناستې مو خاو نو سارځو ما خام راځي او ورونو سره مې زیغه هم لاس گاړې چلے غورونه مې چلے زما خاو دې چلے. بیا په کور کې مو څنګه کارونه په نوبت تي تا یور څنګه؟ نه بس مې څه ګډ وړي کو شریک ها روح مې هي جامه ما مشرکې انځو بیل بیل مازه شزې خو چې دې کنه باتي ونه کې وې جنگونه سکه نه جنگونه نه په جنگونه نه نه جنگونه نه کوه ولې ګرانې ها نور تاسو دلته په دغه ګجران سیمه کې هغه مشهور دا خطاس چې یو میلمې ستي کوټ راسي چی شو ورته ورکوي نو چې واسم چې شاو شي دا شومړي خو نه نو بس ما هغه میلمې مم سو چړوډه خو یالوګان په اخو کو چرګانډې منډې پخې کو بس دې دقم واسته ډېر خوندورې شلومبې دا شلومبې د پچیش کې دخته وي جوړوي دا په دیشکی کې په منداوري وو نه نه دیشکی کې چا په منداوري وو نه نه کټې نه نه لړ په مم نه جوړل کې وسه په خوا بچارتا وی نه څه هغه سانه نه لیکه دا سانه دا سانه دي پلم ار سهاري شار وي د غړک ورته موږ غړک ورته ها هو ار سهاري شار دي چې شور ده شومړي په منداوري منداړو ورته وایي سي موږ بیا چا د پوسخه جوړ کړی هغه ته غړک وایي نه په منداوري د سلاس باندې وو ها اندقه بس وینو نو ولا ډیر شایسته هغه استاسوم کلچر او فرهنګ وو خیر اوسې خاله جانې زه به لومبي نوشي جان کته یم خپل لومبي راوخ نه زه دې څه خو نه درکې نه زه نسبه یو سپینجره بابا جان ناسته چې پشي ډیر حالات شنه دی نو نور به د څه پښتنه کو سلام کاکا جان شي جوړي په خیره څوبې کاکا جان د څونی وخت کې چې دغه پشي دی او دا کوم مرز دی؟ ما دا شکر مرز دی شکر یو می بالکل طاقت نه کیږي د دسی مینه کیږي چې د 2 روپۍ دارو کم او په دې کار کې کال دولس میاشتې د مینې نه پروت یم د 2 روپۍ وسمینه کېږي چې زه دې په خو دارو کوم او د خپل ځان دارو او بله خبره داسې ده چې نور ډېر د الله تعالی دغه کېږي کومکونه کېږي خو موږ څه د الله تر طرف نه او د دې ماجیسو د طرف څه ونیشو کاکا جان دغه پشي دی دغه یوه ګوته دی نسته که غوڅه سوې ده؟ دا لا لا غوڅه کلې ده وڅکلی دا د دې مم انکان دی ډاکټر راته وایي چې پریشن کا غوڅی کا خدما وست کیږي وڅ مې نه کیږي او بس پر الله درګه ته پروت یم دا دې کوته نو کان دی ست سوي دی نه دا وتی دی دا وست دی دغه سا دا وتی دی دا غوند وتی دی د دې ځګین نه دغه ځل نه شه مطلب دی میته ظلم دا ستاسو د مخ دی ای دا خدمه بیا یو دغه ځکی او داس مات کوم بیت چې کېدلې نشم هندو نه یې منو
څونه پاره یستي وګخ شکر الحمدلله ډیر شي پینځه می زامن دی واړی دی دا یو سلام دی د خدای تعالی غریب دی هغه هم دغه دغه کوي دړي میړي کوي او ایلداره دی دغه تک کسه کور دی او نور داسې دغه هم نشته دی پریز هم کوې کاکا جانه بیا پریز کې څه شي خوري زه پریز دا خورمه چې پیکه چیز کوم بلکې الونه خورم کچالونه خورم روجه نه خورم دغه د غوښې م وس نه کېږي چرګ م وس نه کېږي خدای دې د ښه سات خاوند کړي که چېرته لاړ شي او مزدوري وکړي نو ماله پې د چرګ غوښه راوړي د مالم نه د غټ مالم نه د چرګ غوښه لاله راوړي او دلته لاله یخني کړي یخني وخورم دغه م نه کېږي وخت کېږي چې دغه مریضي ده د دې خو وخت ډېر کېږي خو دا درې کاله زه داسې کلی یم چې په دې کټ کې اچولې درې کاله بلکل نور داسې یم څه کار به کوئ چې دغه پښې دې جوړې وې مخکې به مې دا دیقانیګانې کولې مزدوریګانې به مې کولې دړیګانې به مې کولې اوس یې نه شم کولی ځوانۍ کې به دې دغه کارونه کول کې به مې دا کارونه کول او بس دړي به م کوله مزدوري به م کوله او دیقاني به م کوله اوس یې نه شو خیر اوسې کاکا جان خدای دې د خیر سره جوړ کړه خدای دې دا پښې درته جوړې کړي خدای یا وکړي ستاسو دې خدای عزت وکړي ستاسو دې خدای برکت دغه کړي چې تاسو موږ دې غریبانانو له راغلي یاست د کاکا شمیره هم زموږ سره ستا که تاسو غواړئ چې د کاکا سره کومک وکړئ نو موږ سره شمیره ده نو تاسو کولی شئ چې موږ واټساپ شمیره پر یوټیوب چینل پر صفحې باندې راځي تاسو هغه ته میسج وکړئ او موږ به د کاکا شمیره تاسو ته درکړو نو سلامت اوسئ کاکا جان ښه وخت درته غواړم خدای دې ژوندی لره سلامت اوسئ کاکا جان خیر اوسئ نن خبرونه کې نو موږ تاسو ته دا د کلیوالي سیمو هغه انځور درته وړاندې کوي که څه هم د دوی هغه ژوند په سختیو کړاوونو کې دی خو تر څنګ یې ځینې د دوی د کلتور هغه کله چې موږ د دوی اتاق تاسو ته ښکاره کوي اتاقونه هغه به یې ډېر جالبه هم وه نو که تاسو غواړئ چې د دوی سره کومک او مرسته وکړئ زموږ د واټساپ شمیره یوټیوب باندې شته تاسو مستقیم موږ ته میسج پرېښولی شئ او یا هم زموږ شمیره تاسو واخلئ د دوی شمیره موږ تاسو ته مستقیم درکوو که تاسو غواړئ چې د دوی مستقیم دلته خپله راسئ دغه ځای ته نو دا د ننګرهار ولایت د سمرخیلو سیمه د سیند غاړه نو دلته خپله تاسو راتلی شئ دلته د دوی کورونه دي نو د نن خپرونه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي هر چېرته چې یاست خوشحاله ارام او سوکاله اوسئ